بسم الله الرحمن الرحیم. نن به شروع کوو ام اس آفیس 2021 یعنی 2021. د اوسه پورې مونږه ام اس آفیس 2019 16 13 7 دا کول، چونکه اوس اپډیشن وشو، نیو ورژن راغی 2021 او لیټیسټ ورژن دی. نو زه هم غواړم چې د تاسو سره زه مکمل کورس شیر کړم. ان شاء الله دا کورس مونږه ام اس آفیس 2021 د بیسیک نه شروع کوو او ایڈوانس لیول ته به رسو. په دې کې به مونږه ام اس ورډ، ام اس ایکسل کې به ان شاء الله مونږه 50 پلس فارمولې او 10 پلس پروجیکټس کوو. د کپنیانو لپاره په دې کې پروجیکټ جوړو او 3 نمبر به کوو ام اس پاور پوینټ، 4 نمبر به کوو ام اس ایکسس او 5 نمبر به کوو ام اس آوټلوک. په دې کې به ان شاء الله مونږه مکمل پروجیکټ کوو. د کپنیانو څومره مسافر چې وي یا بهر ملک یا پاکستان کې وي دنه هم وي، نو څومره چې کپنیانو کارونه وي، څومره زموږ افیسز ورک وي، نو ان شاء الله به موږ په دې کې ښایو. پریکټیکل به تاسو ان شاء الله موږ سره ګورئ. نو مهرباني وکړئ چې تاسو نه یو کلاس هم مس نشي او د کلاس سره سره خپل پریکټس په خپل سیستم باندې هم کوئ. نو د ټولو نه اول به زه تاسو سره خپل تعارف وکړم. او زما نیم یاسر علي دی او زه د دیر لور میدان اوسیدونکی یم. گورنمنٹ ډیری کالج لال قلعه میدان کې وزټینګ لیکچرر یم او آی ټي کمپیوټر اکیډمي کې ډایریکټر هم یم. ما کړی دی بی ایس کمپیوټر ساينس او تاسو ته ټیچ کوم نن ام اس آفیس 2021. د ټولو نه اول به انسټالیشن کوو چې موږ سره ام اس آفیس چرته وي، موږ به څنګه انسټالو، د کوم ځای نه به کوو. چونکه مونږ 19 وګورو 16 افیس وګورو، نو هغه ډېر په اسانه سره مونږ ډاونلوډ کوو او انسټالولی شو. خو 2021 چونکه ډېر زیات لیټیسټ ورژن دی، نو هغه داسې په عام سایټ باندې نشته بغیر د مایکروسافټ د سایټ نه. نو مونږ مایکروسافټ د سایټ نه راخلو، خو هغوی خرڅوي، نو مونږ به هغه کریک کوو او لږ په ټیکنیک باندې به هغه راوباسو. نو تاسو هم زموږ سره په دې کلاس کې اوسئ چې تاسو هم دا ډاونلوډ کړئ او کوم سټیپس چې زه فالو کوم تاسو هم هغه سټیپس فالو کوئ. نو ان شاء الله تاسو به هم ډاونلوډ کړئ او انسټال بشي. د ټولو نه اول به راشو، خپل کروم به اوپن کړو، دلته به سرچ کوم چې google.com، انټر به کوم. دې ځای کې به سرچ کوم چې افیس کسټمایزیشن ټول. تاسو ته به دا یو ښکاري افیس کسټمایزیشن ټول 2021. دا به زه کلیک کوم داسې او دې ځای کې به زه راشم، دا چې کوم سایټ مونږ ته ښکاري سرچ کوم افیس کسټمایزیشن به سرچ کوو. دا یو افیس کسټمایزیشن ټول، دا یو به سرچ کوو او دا به زموږ سره یو ډومین وي چې config.office.com. نو دې باندې به کلیک کوو داسې. نو را به شو داسې کې مونږ ته لیکلي وي، سکرول ډاون به کوو، کریټ. نو کریټ باندې به کلیک کوو. اوس په دې ځای کې زمونږه ډیپلایمنټ سیټینګ دی. نو سیټینګ به څنګه کوو؟ د ټولو نه اول به تاسو په دې ځای کې خپل چې کوم بیټ تاسو وینډو وي، تاسو په هغه اپریټینګ سیستم وي، تاسو په هغه سلیکټ کړئ. لکه زما اپریټینګ سیستم ما انسټال کړل 64 بیټ، ما دا سلیکټ کو. دې ځای نه پس به دلته کې سلیکټ کما سلیکټ افیس، دلته به زه راشم، زه به سلیکټ کما او افیس ال سی اس سی پروفیشنل پلس والیوم لایسنس دا یې به سلیکټ کما. تاسو به هم دا یو سلیکټ کړئ او ورته نه بعد بلته کې راشو پروجیکټس ته. نو پروجیکټس کې به هم دا ټیک دی. را به شو ایډیشنل لینګویج ته. نو ایډیشنل لینګویج کې بلته کې موږ سلیکټ کوو لینګویج پیک او دا شان بلته کې راشو سلیکټ د اپډیټ چینل، دا هم ټیک دی، سلیکټ د ورژن دا هم ټیک دی. دې ځای نه به دا سمپل کو نه دا کمپلیټ شو. دې نه بعد مونږ ته راشي سلیکټ پرایمري لینګویج. نو دلته مونږ لینګویج سلیکټ کو انګلیش. یو کې والا چې کوم انګلیش وي هغه مونږ سلیکټ کو او دا به سمپل دې ځای نه کو نیکسټ. دا سیټینګ هم ټول برابر دی، دا به هم سمپل نیکسټ کو. حاجی دې ځای کې مونږ ته لیکلي ان انسټال any MSI version of Office including. دې ځای کې به دا دې ځای نه اف کو.
دا به څه کو دې ځای کې باندې به دا آپ کو او دلته به راشو دا به نیکسټ کو. اوکې جی دې ځای کې که تاسو سره د 2021 ایم ایس آفیس کې وي نو تاسو به دا ایم ای کې سلیکټ کړئ که نه وي نو تاسو به سلیکټ کړئ دې ځای کې که ایم ایس ما که ایم ایس سلیکټ کړو دې ځای کې او دلته به راشم دا به سمپل دې ځای کې کوم نیکسټ. اوکې دا به هم دې ځای کې سمپل کو نیکسټ او لاندې به راشو په اخر کې موږ ته لیکلي وي فینش. زمون چې کوم سیټینګ وو هغه ډیپلایمنٹ سیټینګ کمپلیټ شو دا موږ کو فینش. اوس پر راشو ولته به کلیک کو په ایکسپورټ باندې. په ایکسپورټ کې په دې ځای کې به راشو ولته به سلیکټ کو اپس اوپن ایکس ایم ایل فارمیټس په دې باندې به کلیک کو او دا به کو اوکې دا به ډاونلوډ شي. آی ایکسپټ او کنفیګریشن نیم د دې ټیک دی ایکسپورټ دا به ډاونلوډ شي. یس دا ډاونلوډ شو نو تاسو کار به وکړو چې دلته په کلیک واخلو او شو ان فولډر په فولډر کې په دې ځای کې دا شو کو زموږ سره راغی کنفیګریشن نو را به شو دا به دې ځای کې کنفیګریشن دا به دې ځای کې رائټ کلیک زه واخلم دې ځای کې ما دا کټ کوم کټ دلته به راشم ډیسکټاپ ته په ډیسکټاپ چې موږ کوم فولډر کریټ کړی وو سوري په ډیسکټاپ باندې به فولډر کریټ کو زه به راشم نیو ته او نیم به ورله ورکړم فولډر ته چې افس 2021 دا به اوپن کو امون چې کمپایل کټ کړو او دې ځای کې پیسټ کو جی واپس په دلته کې ګوګل اوپن کو او را به شو زه به سرچ کوم چې افس ډیپلایمنٹ ټول تاسو به دا سلیکټ کړئ داسې او microsoft.com چې کوم اکاونټ دی دا باندې به داسې کلیک کو جی دلته کې موږ ته آپشن راکړل دی ډاونلوډ دې باندې به کلیک کو یو بل فایل به ډاونلوډ شي داسې سمپل تاسو په دې باندې لیفټ کلیک ډبل واخلئ داسې او دا به څه کو یس په کلیک کو دلته به چیک مارک ولګو او کنټینیو وکړو مونږ چې کوم فولډر سلیکټ جوړ کړی وو هغه به سلیکټ کو دي ځکه کې افس 2021 اوکې وکړو فایل ایکسټریکټډ سکسسفولي واپس پر راشو ولته کې زبلته کې سرچ کوم google.com انټر وکم دلته به سرچ کو افس ډیپلایمنٹ ټول 2021 دا به سرچ کو جی دلته به سلیکټ کو دا لینک سکرول ډاون وکړو تاسو ته به اولنی یو اپشن ښکاري چې ډاونلوډ د افس ډیپلایمنٹ ټول فرام د مایکروسافت ډاونلوډ سنټر سمپل به داسې دې باندې کلیک کو دا موږ سکرول ډاون کې سکرول دې ځای کې زموږ سره کنسول او دلته کې زموږ سره دا یو کمنټ دی دوی لیکلي سیټ اپ ډاونلوډ کنفیګریشن ډاټ ایکس ایم ایل دا به دې ځای کې سمپل کافي کو دا مینیمایز کو را به شو دلته کې سی ایم ډي ته سرچ وکړو سی ایم ډي کمانډ پرامپټ رائټ کلیک به واخلو رن ایز ایڈمن کو دې ځای کې به دا یس کو جی دلته به راشو ولیکو سی ډي او را به شو دلته کې موږ چې کوم فولډر کریټ کړی وو اب اوپن کو او دا پات په دې ځای کې کاپی کو په کنټرول سی سره کاپی دلته به راشو او دا به سکو کنټرول پلس وی سی ډي سپیس بیا مې هغه پات پیسټ کو دا به انټر کو اوس به راشو واپس ګوګل ته او دا به دې ځای کې کاپی کو دلته به راشو کمانډ پرامپټ ته او دې ځای کې دلته کنټرول پلس وی کو پیسټ وکړو دا به انټر کو زمونږه ایم ایس آفیس انسټالیشن هغه به شروع شي یس جی دا روان شو اوس ډاونلوډ کیږي دا ډاونلوډینګ روان شو تاسو ته ښکاري 2% کمپلیټ شو ډیپند کوي په نیټ باندې تاسو نیټ څومره تیز وي هغه ماته زر به ډاونلوډ شي نو زه به په الحال ویډیو سکیپ کم چې کله ډاونلوډ شي ان تور سي زه به تاسو سره واپس ویډیو جی دا ډاونلوډ شو موږ سره تاسو کته شي ته کې زبرته کې سرچ کوم ورډ انټر وکم داسې نو تاسو به وګورئ د دې کې موږ اوپن شي ورلد ام اس ورلد 2021
تاسو ته به د انټرفیس ښکاري. ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې موږ پریکټیکلی کار شروع کوو. نن پورې همدومره کافي دی. د چا څه قسم کوېسچن وي نو هغه اوپنلی خپل کوېسچن کمنټ سیکشن کې کولی شئ. نن پورې دومره کافي ده. د الله په امان.